بسم الله الرحمن الرحیم خوګو او ردوونکو او کټونکو دوستانو السلام علیکم زایما هومیوپاتیک ډاکټر ولی خان او دا وخت ز د خپل کلینیک زیت هومیوپاتیک کمپلیکس چټا سمر با حاجی لونګ با جوړنا تاسو ته مخاطبم زمنګ د کلینیک رابطن نمبر دی 0300398054 دوستانو زمنګ د نن موضوع دا بریت هولډینګ سپیل یعنی ماشم پجړه کی شین کی دل معشومان عموما د جړا په دوران کې شنکېږي د معشومان او ساج د اغادلګ وخت د لپاره بندشي او معشوم په بهوشه کې لال شي د 200 سکند د لپاره یعنی چې معشوم کله جړی نو هغه په تيزه تيزه جړا کې خو اچانک بداغه جړا بند شي د خوینه به اواز ناراضي او معشوم به بهوشه شي وي خو دم ماشومان او دا به هوشی چي دا د لکټیمه پوری وی تقریبا 30 سکند واخله دا یو منټه پوری وی او دا بيماري څو دومره خطرناکه بيماري نه ده بلکې دا د ماشوم په صحت باندې اس بد اثر نغورځي او دا یو نارمل بيماري وی خو والدين د دې بيماري په باره کې ډیر فکرمند وی او دا غو دا سوچ وی چې کنه دا د ماشومان یو غټه بيماری ده او خدای مکا د دې بيماری د وجنا د ماشوم مرچ کندې اغاوا کې یاشي دا بيماري عام تور باندې په ماشومانو کې د شپګو مښتون واخله د شپګو کالو په دوران کې راځي کچته په ماشومانو کې دا بيماري د شپګو مښتون واخله د شپګو کالو په دوران کې راځي او د ماشوم د جړه په دوران کې د 30 سکند واخله د یو منټه پوري به هوښه کیږي یا حساب انديږي نو دا د څه تشويش خبره نه ده بلکې دا یو د ماشومان یو غیر افتيری بيماري ده خو چکهله د ماشوم او عمر د شپږو کالونو سیواشي او بیا هم هغه دا قسم مسله راځي نو بیا هغه د مختلفو بيمارو وجه کې دي شي او ډاکټر ته ماشوم فوځ لشي دا بيماري مونږه په دوه قسمه کې تقسیمو یو تمنګه ساينوتیک بريث هولډینګ سپیل وو په دغه کې ماشوم رنګ چي دي چکلا ماشوم شین شینو رنګ همشین کیږي یا رنگ آبی شي او بلته مونږه په لډ بريث هولډینګ سپیل وو په د کومه ماښوم رنګ شي د اغاز یړیږي یا سپینیږي خو په دواړه قسمه کې ماښوم شي د هغه ساه بند شي او ماښوم د 20 سکند پورې बेहوش شي دا بيماری عام تور باني په ماښومان کې حل راځي کله ماښومان ډیر ځاळी د ډیر ځلا په دوران کې په ماشوم باندې دا اٹیک راځي دا دوره په راځي او ماشوم د 100 سکند ا پورې به هوښه کیږي د خولین आवाज نه راځي او د ماشوم رنګ کم دی اغا ابيشي یا زیړشي یا ا سپینشي دا بيماري بیا پاغه ما شومانو کې هم راځي کم ما شومان شي اچانکه ويريغي يا يريدلوي نه پاغه ما شومانو کې هم دا بيماري راځي د دې نه علاوه د په هغه ما شومانو کې هم راځي کم ما شومان شي پریشان وي خپوي او يا ډير زيده قسم ما شومانوي شي سشي غواړي او غشي وته میلاو نشو د ماشومان هم شین کیږي خو بنیادي وجا ده د بیمه بيماراي شې د هغه د ماشومان یوره د ماشومان جوړاله د دې نه علاوه د بيماري په هغه ماشومان کې هم را تېشي چې کوم ماشمان مخ کې هغه ته څو معمولي شاني اگزیدنت شي یا د مور د غې کین ولې دی لېال زنګون یا د کټنه د ماشوم لهدل یا پټائم کې داده لکټه مې پوری به هوش شي په شاک کې تلوي نو د ماشومان کې هم د بيماري راځي پدې بيمارۍ کې ساجدا د ماشوم هغه د لکټېم پورې تقریبا د 30 سکند نه والا د یو منټه پورې د ماشومان وسابندېږي بیا د بيماري شکل د شپږو کالو نورستو په ماشوم کې راځي مثلا ماشوم د شپږو کالو مریوي یا د شپږو کالو نزیتی او ماشوم د جلا په دوران کې شینکیږي یا اس شینکیږي یا د ماشوم دغه بهوشي یا د غسابندي د یو میاشتې او یا په هفته کې د یو ځل په هفته کې خامخه یو ځل په ماشوم باندې راځي او کچته ماشوم مخ کې نشین کې د وس اچانک هغه کې د بيماري پیدا شوه چې هغه شینکیږي او شی شی او د ماشوم چې کله شینشي به هوښش یو بل ته په هوښ کې راشي او که چاته د ماشوم حساس بشپنیوي او د هغه خوبول خوبول یعنی سترګې درنی درنیوي سترګې نشي دغه کول غړولې خوبول ورځي یا به راستګو پلکې شي د هغه درنی درنیوي وختوي او یا که د ماشوم د به هوښي په دوران کې د خوځلې دی یو وجود چې کوم دی رپیږي یا یو وجود سختيږي او دغه سخوالي او دغه رپیده د یو مېن نځیتوي نو د دې مطلب دا دی چې د ماښوم کې نورې بيمارۍ نه دي دا غو علاج کول پکار دي نو بیا دا ماشوم چې دی یو ډاکټر ته مستند ډاکټر ته خودل پکار دي چې ماشوم چیک اپ وشي او د ویاني او تشخیص کړي شي د عام چکم نارمل د ماشوم شین کې د دي نو د بد سوي چې په دکه ماشوم تقریبا د عمر به د سپګو مستنواله د سپګو کال پوري وي او بل د ماشوم د شین کې د با یا بهوشي با د 30 کنواله د یو منټه پوري وي او دا به هلبه هوشکیږي یا به هل شینکیږي چې کله د ماشوم جاړی یا د ماشوم ویریږي یا د ماشوم خپوي خو ګد دینه هټکر د دی وجو نه هټکر کله د ماشوم عمر چرتا د شپګو کالونه زيتوی او دا په یو مې په یو هفته کې یو ځل خماخه پدې باندې دا دوره راځي شینکیږي بغیر د سوجن نه یعنی بغیر د جرا د وجنه بغیر د خفګان د وجنه بغیر د ير د وجنه او دا ماشوم به هوشي د یو مېنه سیواوي د یو مېنه سیواوي او بل که چاته کومعشومته مخکې دا د شینکی دو بيماري نه ده نو او وس اچانک د ماشوم شینکی جي د شینکی دو دورې ته راځي او يا د شینکی دو په دوران کې د ماشوم د وجود چکم دي اگر پیږي يا سختيږي او د اډاس اخواله او د رپیډ د یو مې نه زيتوي نو دا د نور بيمارو انډیকেশন دي پدې ماشم کې کېدې شي نورې بيمارۍ نه بی وي د هغه وجنہ دا, دا مسله راځي خو چې عمر د شپږو میاشتو او د شپږو کالو مینس کې وي او دا بیهوشي بی یا د ماشم شین کې دا صرف او صرف د جنا د وجنہ یا د یری د وجنہ یا د خپګان د وجنہ وي او هغه د 30 سکندوال د یو منټه پوري وینو دا بیا نارمل نه نور هغه بيمارۍ په کم کې چې ماشم شین کېږي نو هغه تمګه اریتمیا وو د ماشومان او د زله حرکت صحیح نه وي بلډ پريشر کمي او دغه وزن ماشوم شې دي ا هغه شینکی دي بیا ماشومتا دزهله ډاکټر ته خو دل پکار دي چې د هغه ای سی جی و شي ای کو و شي او بل په هغه ماشومانو کې دا مسله هم راځي چې د عمر د شپږ کال نه زیات وي چې په هغه د هغه کې د یِن کمواله وي او خاص کار چې ایچ بی لیول هیموگلوبین لیول کم وي یا د په هغه ماشومانو کې راځي کم ته چې دماغی سمسله وي مثلا میرګو دوري وي یا بل قسم څه دوري وي نو په هغه د علاقه ادارات په هوميوپاتیک طریقې علاج کې د ماشومانو د شین کېدو کله هغه ماشومي د شپږو کال نه کم یو کرشپګو کال نه زیات وي کله نارمل د ماشوم شین کېدوي او کله انارمل شین کېدوي نو د دې په هوميوپاتیک ډیر بهترین علاج موجود ده د دوایانو په ذریعہ باندې د ماشوم د شین کېدو بيماري پرمیننتلی خکېدې شي نو ګاستاسوم مسحمانو کې دا مسله وی نو تاسو یو کلاسیکل هم فټک ډاکټر ته وښه وی او ان شاء الله هغه ولده وي ورکی او تاسو مسحمان با سیهتیاب شي ثینک یو جی مننه شکريا السلام علیکم